अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। څنګه یې مرګرو خیر برابرې ان شاء الله مرګرو امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک یې. نو مرګرو زه یم ابرار خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل. نو ان شاء الله مرګرو په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته دروخم چې تاسو څنګه کولای شئ شاعرۍ چینل چې دی نو دا مخکې بوځي او ګرو کوي شو مرګرو. نو زه په تاسو ته په نننۍ ویډیو کې درخم چې لکه شاعرۍ متعلق د تمام تفصیل تاسو ته په دې ویډیو کې درخم شو مرګرو. نو مرګرو زه تاسو ته دروخم چې تاسو وایس څنګه یعنی خبري په کوم اپلیکیشن کې ریکارډ کړئ او بیا خپل ویډیو ایډیټ پسې کوي یعنی کچر د تاسو شاعري کوي یعنی تاسو له غزل وغیرہ څه قسم نعت درځي څه شي درځي نو تاسو له شاعري لپاره ډېر اهم ویډیو ده. نو اول بس تاسو ته درخم چې لکه تاسو اول لکه وایس د شاعري لپاره نعت لپاره ډېر زبردست شی دی. نو دا وایس بس تاسو څنګه ریکارډ کوئ تاسو بل ته پلی سٹور ته راشئ شو مرګرو. تاسو بل ته پلی سٹور ته راشئ پلی سٹور په خپل موبایل کې اوپن کړئ. څنګه تاسو پلی سٹور اوپن کړئ تاسو بل ته په سرچ کې ولیکئ ایکو تاسو بل ته ولیکئ ایکو ECHO ایکو به تاسو ولیکئ دا به سمپلی سرچ کوي. نو څنګه تاسو سرچ کوئ دا ډېر کوالټي والا شعر صحیح شو مرګرو دا ډېر زبردست ساره یعنی دا 10 लाख کسانو انسټال کړل. نو تاسو به دا ایکو اپلیکیشن به تاسو انسټال کړئ صحیح شو مرګرو. په دې کې ډېر زبردست وایس ریکارډ کیږي یعنی دا بویا مایک د ارسن متعلق خره دین علاوه ما په دې باندې ویډیو هم ساز کړل چې لکه دا ډېر زبردست اپلیکیشن دی صحیح شو مرګرو. نو دا اپلیکیشن به تاسو انسټال کړئ دا به تاسو اوپن کړئ صحیح شو مرګرو. چې دا څنګه تاسو اوپن کړئ تاسو چې کلم وایس ریکارډ کوئ نو په دې باندې کلیک کوئ صحیح شو مرګرو. په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ تاسو وایس به ریکارډ شي. اوس که زه را وایس ریکارډ کوم بیا زمونږ دا ریکارډینګ بندېږي نو بیا تاسو پر سٹارټ په دې نشان باندې کوئ کلیک کوئ نو تاسو وایس به سیو کیږي. البته په دې باندې ما ویډیو ساز کړل او تاسو لینک په ډسکرپشن کې وي. نو مرګرو اول به تاسو دا اپلیکیشن په کار وی کنه صحیح شو مرګرو. دین علاوه به تاسو کاین ماستر په کار وی صحیح شو مرګرو. کاین ماستر دا تاسو لیدئ شئ دا کاین ماستر په تاسو دا په اپلیکیشن د شاعرانو لپاره ډیر ضروری دی وایس ریکارډر او دا دغه صحیح شو مرګرو. نو دین علاوه لکه کاین ماستر کې به تاسو ایډیټینګ څنګه کولای شئ نو تاسو به کاین ماستر خپل موبایل کې اوپن کړئ. تاسو څنګه په خپل موبایل کې کاین ماستر اوپن کړئ تاسو دلته پر پلس پر نشان باندې کلیک وکړئ شو مرګرو. پر کوز ایمیج پروډکټ باندې کلیک وکړئ. تاسو پر باندې څنګه کلیک وکړئ تاسو به دلته خپل ویډیو راوړئ مثال کې تور پر زما سواسي سکرین ریکارډینګ نه نو تاسو پر خپل شاعري ویډیو راوړئ شو مرګرو. تاسو خپل شاعري ویډیو راوړئ نو تاسو دلته وس تا کم وایس هم چې ریکارډ کړل نو هغه به سره راوړئ. تاسو پر باندې کلیک وکړئ شو مرګرو. نو مرګرو زما سره کا وایس خبرې نشته نو زه مثال کې تور پر یو میوزیک براوړم شو مرګرو. نو دا میوزیک پر دغه سره داسې ولکو مثال کې تور پر نو تاسو دغه شانتي برابر کوي میوزیک به اوس برابر کوي. البته چې تاسو اوس د دین لکه اول سر کې لکه ګلبلیشن شوی نو که تاسو د دین اول سر کټ کوئ نو تاسو بدلته په دې باندې ویډیو باندې کلیک کوئ بیا پر کینچي باندې نشان باندې کلیک وکړئ. پر ویډیو باندې کلیک وکړئ کینچي په نشان باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو دلته کوم اخو ویډیو چرن دا به داسې کاټ شي شو مرګرو. تاسو پر کینچي باندې نشان نو تاسو اخو ویډیو کاټ شو. البته په اخر کې تاسو کوم غلطي شوی د ویډیو نه نو تاسو هغه هم کټ کولای شئ. تاسو بیا پر ویډیو باندې کلیک وکړئ پر کینچي نشان باندې کلیک وکړئ او په دې اخیری دغه پر باندې کلیک وکړئ نو تاسو به دا ویډیو هم کټ شي. نو تاسو ویډیو پرې کې په تاسو ایډیټینګ ارس برابر کولای شئ شو مرګرو. دین علاوه تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ په ټیکس باندې نو ته دین علاوه که تاسو شاعري کې لکه څه لیکل وغیرہ کوئ نو دلته تاسو لیکل هم کولای شئ شو مرګرو. په دغه طریقه باندې تاسو خپل ویډیو ایډیټ کولای شئ. نو البته دا ویډیو زه وګدو منو په دا شارټ کټ ویډیو کې ما تاسو ویل چې لکه شاعري چینل څنګه کولای شئ تاسو شاعري چینل ګرو کړئ. څنګه تاسو پته چې لکه نن سبا شاعري لکه پښتنو کې لکه ډېر تیز روانه ده او د شاعري چینل چې لکه ورځ په ورځ ګرو کیږي ډېر زیات تیز دي شو مرګرو. نو زم تاسو ته مشوره درکوم چې شاعري چینل لکه ډېر تیز تللی شي تاسو مرګرو. تاسو خامخا دغه شاعري چینل دغه کیسې جوړ کړئ او تاسو دغه اپلیکیشن یو بل ایکو اپلیکیشن انسټال کړئ کاین ماستر به تاسو یوز شو مرګرو. د وایس ریکارډینګ لپاره د ایکو اپلیکیشن ډېر زبردست دی. نو مرګرو ان شاء الله مرګرو په دې نوې ویډیو کې هم دوم داسې خسته ویډیو نه پر زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په ګنټي نشان باندې لازمي کلیک وکړئ. نو ان شاء الله مرګرو بل ویډیو کې ملاوي ګو د الله فامان.